رحمتنا خوشحال دینا خسته پټکی پسروي خولي ګلونا خوشحال دینا خسته پټکی پسروي خولي ګلونا دستار بندي دا درب دلور راوري رحمتنا خوشحال دینا خسته پټکی پسروي خولي ګلونا خوشحال دینا خسته پټکی پسروي خولي ګلونا مبارکم پا بار بار دستار بندی دا مبارکم پا بار بار دستار بندی دا او دا خوشحالی پسو سوار دستار بندی دا دا خوشحالی پسو سوار دستار بندی دا او دا خوشحالی پسو سوار دستار بندی دا و دستار بندی دا غنی مولا کلینن سمر احسانونا دستار بندی دا درب دلور راوریگی رحمتونا خوشحال دینا خسته پټکی پسروي خولي ګلونا خوشحال دینا خسته پټکی پسروي خولي ګلونا او علم والله چلی دولت دے دستار بندی دا نو علم والله چلی دولت دے دستار بندی دا او دستار بندی دا نو علم والله چلی دولت دے دستار پا جامعہ صدیقیہ چمکنی شریف کی دا دستار بندی او چادر پوشی یو پروحا پروگرام اوشو پدی پروگرام کی دا علماء کرام و یلوی تعداد موجود ہو دا چون دا مختلفو شعبو سرا ترلیشوی خلقو یو گھنٹ شمیر تعداد کی شرکت کرے ہو دا مدرسی محتمم حضرت مولانا عبدالمتین صاحب ختم بخاری شریف اوکو اور اگلے ملمنو تے پخیر آگے ہوئے ددی پروگرام مشیر ملما مولانا نذیر احمد صاحب مولانا نذیر احمد صاحب د قرآن پا عظمت باندے رنا واچولا او کامیاب شوی طلبہ ہوتے مبارکی ورکو پدی موقع پا طلبہ او طالباتو کی پا مختلف شعبوں کی کامیابی دو باندی انعامات تقسیم کرے شد عزیزانو دا قرآن کریم محفل لئی چچا دی دا پارا وقتونا لر دینا راغلی دی اللہ دی طول اجرنا ورکی عزیزانو حدیث شریف کے رادی چکم دے کی دا اللہ نم یادی گی او ذکر کی گی وی حفتهم الملائکہ پاغذیبانی فرشتی تر اسمان پوری وزری غوری او وغشیتهم الرحمہ او اغا محفل رحمت پٹ کی دو دا پاک محفل دی دا قرآن عدیدان یوسو ضروری خبر در تکوم چنن اغا عدیدان مول پکار دی قرآن عدیدان اخیری کتاب دے زمو پی ایمان دے او قرآن تا قرآن ولی ہوئی دا کاریان صاحبان ٹھو دورت غریبان لگئی عدیدانو دا دا قرآ یکرہ او بابنا بماند لستل را دی او پٹول دنیا کی قرآن زیاد لستے کی گی محترم حاضرین دا دین دا یو ادنا خادم پہ حیثیت سرا او دا یو ادنا طالب علم پہ حیثیت سرا تاسو تا مخاطب شیوخ سرا رابطے ہوئے مولانا انوار الحق سے مولانا مفتی غلام الرحمن سے او دا سنور مشوران سرا خدا حالات مد نظر چونکہ رضی دیر مصروفی دا علماء او زپخپلا دا مشهور دا وجه مصروفو ما نرابطے ویسوی او چاہتا تمرے نے تو یہ پخپل ہو آیا مولانا نور الحق سے مفتی غلام الرحمن سے دا شاہتا حضرت سے دی طولو دا سویناو کچھ پخپلا دا ختم کتا
خو زه خپل ځان کې هغه صلاحیتونه نه بیانوم چې کوم د دې لپاره حق دی خو حکم بهرحال ابتدا کوو الله دې پکې موږ له استقامت راکړي او خدای خپل امداد شامل حال وګرځي. بسم الله الرحمن الرحیم. ماشاءالله ډیر پرنور او خسته پروکار تقریب دی. الله دې زموږ ټول بچي او د ټول بچي نه کمل کی او الله دې ټول حافظان او نه کمل کی پروردگار دې د دې په عمرونو کې برکت واچي او خدای پاک دې د دین کارونه واخلي. د مختلف علاقونو دلته کې خلک الکان راځو او دوی د حفظ قرآن کو علم کو افغانستان کې سټوډنټانو ډېر خوشاله شوم او زه د خپل علاقې د لپاره هم د نیک خواهشات اظهار کوم چې زموږ د کلی علاقې خلک دې کې هم چې کوم دلته کې تعلیم حاصل کړي دا ډېره مدرسه ده او زموږ چې مستفید شي او دا چې کوم د معاشره کې چې کوم دا یو اعلی مقام دې ته ملي شي الحمدلله او دې چې کوم دې په دې باندې چې کوم دې نورم دا ماشومان چې کوم دې دا مطلب د بکر نه دي میاوالي نه دي دا ټول پاکستان نه دي نو خدای پاک دې زموږ کلی باندې رحم کرم کی نورم او خدای پاک دې داسې دیني تعلیم په نور مسلمانانو باندې حاصل کړي. پسر وی کولی ګلونا خوشاله دینه خسته پټکی پسر وی کولی ګلونا دستار باندې در بدلور راوريږي رحمتونه. په اخر کې د ملک قوم د پاره خصوصي دعا اوسته شو. نیمه سوهان چمکني ټي وي چمکني.